أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم دوستانو نن موږ تاسو ته وایو چې موږ به ډیسیمل نمبر باینری نمبر ته څنګه اړو او باینری نمبر به ډیسیمل نمبر ته څنګه اړو. موږ لیدل د کیو نمبر راکړ دی 72 په ډیسیمل کې موږ ته وایو دا باینری ته واړوئ، مطلب کنورژن وکړي. کله چې موږ یو نمبر د ډیسیمل نه باینری ته کنورټ کوو، موږ به سیل کوو هغه نمبر موږ په ټو باندې ډیوایډ کوو. تو اے نه پورې موږ په ټو ډیوایډ کوو، موږ په تھری نشو ډیوایډ کولی، په فور نشو، صرف په ټو ډیوایډ کولی شو. نو 72 موږ لره کړ دی وای تاسو کوئ د باینری ته وړوئ. موږ داسې اوس لیکلی شو چې 3 2 6 ادا 7 ون ته کیری شو د 2 سره لوکې دا موږ سره هغې 12 موږ داسې ویلی شو چې 6 2 12 اوس به بار دا بیا ډیوایډ کوو په 2 باندې. نو 2 1 2 دا 3 دی، 1 3 له ورغې دا شو 16 او 8 2 16 اوس دا په 2 بیا ډیوایډ کوو، موږ سره 9 2 18 بیا په 2 ډیوایډ کوو، خو ساری دلته کوم سره راغی ریمایندر 0 دلته کې راغی 0 ولې 0 چې دا موږ سره پوره پوره ډیوایډ شو. دلته موږ 9 2 18 موږ سره پوره پوره ډیوایډ شو، اوس دا په 2 ډیوایډ کوو، موږ سره شي 4 2 8 دا موږ سره دی 9 نو موږ سره 1 کیری شو. اوس مخ ته موږ بیا دا په 2 ډیوایډ کوو، په 2 چې موږ سره ډیوایډ شي موږ سره شي 2 او موږ سره شي کیری موږ سره شي 0، مطلب هغه پوره پوره موږ سره پوره پوره ډیوایډ شو. اوس بیا موږ ډیوایډ کړی دی 2 نو 2 چې په 2 ډیوایډ شي موږ سره شي 1 او کیری موږ سره شي 0. دا موږ داسې لیکلی شو چې د دې طرف نه به شروع شو موږ او پور طرف ته به دا ولیږو. موږ داسې لیکلی شو چې 1 0 0 بیا 1 0 0 0 دا موږ سره راغی په باینری کې. اوس به موږ وایو چې نه یو نمبر به موږ د باینری نه ډیسیمل ته څنګه کنورټ کوو. ګورئ دوستانو، اوس موږ له یو نمبر بل راکړ دی په باینری کې، مطلب 0 1 کې موږ ته سوی دا 10 ته واړوئ، مطلب ډیسیمل ته واړوئ. دا به موږ اړو دا موږ په دې طریقه باندې اړو. څنګه موږ له چې کوم نمبر راکړ دی په 2 کې، په دغه 2 کې به موږ څه کوو؟ هر نمبر ته، مطلب هر یو انچ له ذره ورکو. موږ داسې لیکلی شو چې 1 ملټیپلای بای 2 پلس 0 ملټیپلای بای 2 پلس 1 ملټیپلای بای 2 بیا په 2 به 0 واخلو پاور، په دې به 1 په دې به 2 مخکې داسې نور نمبر موږ سره راکړي دي. په دې طریقه موږ واخلو چې 0 1 2 3 اف 2 به موږ څه شو؟ لاړ شو. مطلب اوس موږ سره وایي چې کله په یو نمبر زمونږ پاور 0 راشي دا مقصد د 1 برابري، ملټیپلای بای 1 مونږه په خپل ځای راوس، پلس مونږ سره په خپل ځای راغی 2 چې مونږ سره یو پیر ضرب وخوري مونږ سره شي 2 ضرب 0 په خپل ځای، پلس 2 چې مونږ سره دوه پیر ضرب وخوري. دلته کې به داسې نه وایي چې 2 2 4، دلته کې به داسې وایي چې 2 مونږ سره دوه پیر ضرب وخوري. نو 2 چې مونږ سره دوه پیر ضرب وخوري مونږ سره شي 4 ضرب 1 به موږ څه کوو؟ په خپل ځای راکوز کوو. اوس موږ داسې لیکلی شو چې 1 4 4 پلس 0 2 0 0. موږ په دې یو خبره ځان سره یاده ساتئ چې کله 0 د یو نمبر سره ضرب وخوري، مطلب ملټیپلای شي، هغه موږ سره 0 راځي. او کله چې یو نمبر سره یو 2 سره یو نمبر جمع شي، چې کوم نمبر ورسره جمع شوی دی هغه به په خپله بیا راځي. اوس پلس 1 چې د 1 سره ملټیپلای اخري موږ سره څه شی راشي؟ 1. اوس موږ څه کوو؟ دا ایډ کوو، نو 4 او 0 مطلب 0 شو، لکه څلور به یو سره بله نه شوه، څلور به خپل ځای رالی، 1 ورسره نور ملګري شوي. دا موږ سره راغی 5 او دا 5 موږ سره راغی په ډیسیملس کې. دا موږ نن په دې لیکچر کې دوه خبرې وکړې. د ډیسیمل له موږ نمبر باینری ته څنګه راړو، د باینری نه موږ نمبر ډیسیمل ته څنګه اړو. په نیکسټ لیکچر کې موږ تاسو ته وایو چې
اکټل به ډیسیمل ته څنګه اړو او ډیسیمل به باینری ته څنګه اړو. که زمونږ په لیکچر باندې پوه شوی وي نو مخ نور ملګرو سره زمونږ لیکچر شیر کړئ.